بسم الله الرحمن الرحیم سلام من عزت من دریدون کو زاسی فت الله امید ما تاسو ژوندون تلویزیون څخه د جوړې دنو پروګرام لیدون کې است نن سهار د رسنیو له طریقه داس راپورونه خبره سل چې د پکتیکا او خوست په دینو ولسوالیو کې د پاکستانی جټ الوتکو لاخه بمبارونه شوې دي او یو څو ځایونه په نخښه شوې دي ذبیح الله مجاهد اسلامي امارت پایان هم دغه پیښه تایید کړې ده او ویلي دي چې پاکستانی ځواکونه نه باید داسې کړنې وکړي او کچیر ته دوام ورکړي نو داس پایلې بلري چې باید د پاکستان د کنټرول څخه وتلې وي ذبیح الله مجاهد ټینګار کړی ده چې که دغه ډول کړنې ترسره کیږي د دواړو هیوادونو پر اړیکو باندې منفي تاثیرات کوي ولې د افغانستان په خاوره باندې هوایي بریدونه د پاکستان استراتیجیک عمق په افغانستان کې څه ده آیا ټي ټي پي یا تحریک طالبان پاکستان په افغانستان کې ده او که نه هم د دې موضوع څخه سیاسي استفاده کوي د نن شپې بحث مې د موضوع ته ځانګړی کړی ده پر نننۍ بحث راسره قدرمند میلمانه هم شتون لري د سیاسي او نظامي چارو کارپوه ښاغلی احمد خان اندر صاحب زموږ سره د سکایپ له کرښې ملتیا کوي د پوهنتون استاد دکتور عبدالهادي قریش صاحب زموږ سره په سټوډیو کې شتون لري همدارنګه د پوهنتون استاد قاضي نجیب الله جامع صاحب هم زموږ سره په سټوډیو کې شتون لري جامع صاحب اجازه راکړئ زه بحث تاسو څخه پیل کړم نن سهار د شپې درې بجې د پاکستانی جټ الوتکو لخوا د پکتیکا په برمل ولسوالۍ کې او د خوست په ځینو سیمو کې د پاکستانی جټ الوتکو لخوا په افغان خاوره باندې بمبارۍ شوې دي څه ورته وایي دغې کار ته د فکر کوئ په افغانستان باندې د اشتغال پیل یا هم کوم بل نوم تاسو ورته ورکوئ امید صاحب سلامونه تاسو ته قدرمن قریش صاحب ته اندر صاحب ته او تلویزیون لیدونکو ته د خبرونې زه د افغانستان اوسني حکومت هغه اعلامیه چې دغه عمله یرغل او تجاوز بللی ده هماغه کلمات زه هم ورته وایم چې دا مطلقا د افغانستان پر خاوره حاکمیت ځمکنۍ بشپړتیا او زموږ د ملت ارادي او د دولتونو حاکمیتونو ته د نړۍ پر باندې تجاوز ده یرغل ده بېشرمانه تجاوز ده تر غندنې دا مسله پورته ده او یوازې زموږ هغه تاریخي دری چې تل مو د پاکستان په مورد تکرار کړی دی چې پاکستان د افغانستان تاریخي او نه پخلا کېدونکی او نه بښونکی دښمن ده هماغه مسله اثباتوي او زموږ دا دریځ اثباتوي چې پاکستان ته د ورور ویل پاکستان ته د ګاونډي ویل پاکستان د مسلمان ویل دا غلط خبره ده زموږ سیاستوال باید پر دې اساس باندې پر خپلو باورونو او لیدونو کې د پاکستان په مورد کتنه وکړي موږ باید خوش باوره ونه اوسېږو ځکه مسلمان چې له یو غار څخه یو ځل شل کېږي که دوم ځل شل کېږي دا نو نهایت بې شعوري ده نو پر همدې پر د پاکستان دغه عملې تجاوز یرغل بولو او د افغانستان پر حاکمیت خاوره باندې تیری ولی با وجود دې چې د اسلام آباد غوښتنې درلودلې دلته تحریک طالبان او پاکستان شتون لري ولې د اسلامي امارت لخوا په ځلونو باندې دغه موضوع رد کېدله ولې نن سهار چې ما د پاکستاني رسنیو هغه بحثونه او ټویټونه سره وکتل داسې پکې ذکر شوي دي چې دلته هغه کډوال دي کوم چې په 2014 کال کې د پاکستان څخه هغه وخت چې په 2018 کال کې د پاکستاني ځواکونو لخوا عملیات پیل شول او دې خورا وکتل په دې باندې بمبارۍ شوي دي افغان یادېږي ولې دا کار ترسره شو؟ نه قطعا دا د توجیه وړ نه ده پاکستان به سبا په امو کې بمباري کوي وایي چې دا تر دې جایزه د خاورې دا ولرم دا شعوري نه ده دا افغان دښمنه ده او هیڅ ډول دغه شیطاني قرائتونو او روایتونو ته او یرغلګرو اعمالو او جنایتونو ته د پاکستان رسنۍ د پاکستان د تبلیغاتي دستګاه او پلوکې د پاکستان حکومت روایت نشته راشلی ټي ټي پي او پاکستاني پدیده ده د پاکستان د حکومت د څلور اویا کاله جبر غدر ظلم وحشت او جنایت محصول ده پاکستان کله ټي ټي پي سره حساب غواړي وکړي پاکستان باید دا حساب د پاکستان په اساسي قانون کې د اصلاح له لارې وکړي دغه محکوم خلکو ته خپل انساني او ملي حقونه ورکړي او هغه څه چې ټي ټي پي ترسره کوي هم خاوره او ځای او تسلیح او هر څه د پاکستان په خاوره کې دي بینان دا چې ورمه ورځ یا په روانه اونۍ کې د پاکستان په خاوره کې دي واته د پاکستان د پوځ عسکر یا پوځیان وژل شوي دي فکر کوم چې دا پرې ډول غبرګون او انتقام کې او دا چې پاکستان خپله اوتوریته
او دریت ثابت کړي او خپل بان واري په افغانستان باندې واچوي ازبو پر ملت باندې واچوي هڅه کړي چې لموږ څخه په دغه سخه خودت کې انتقام واخلي. البته دا انتقام ده او د دې انتقام پور هم باید په انتقام واخیستل شي، ځکه کله چې دوی پر وینو باندې لاسونه وینځي نو باید د دوی لاسونه هم پر وینو ور ووینځل شي. نو په همدې بنسټ باندې موږ ته پکار ده چې په ملي اجماع کې دغه برید د افغانستان اوسنی حکومت، د افغانستان د تېر حکومت چارواکي، موافق یا مخالف سیاستوال او ټول ملت وغندي، د پاکستان پر وړاندې راپورته شي، له پاکستان سره له پاکستان څخه په انتقام باندې باید غور وشي. دا چې دا انتقام باید په کومو اړخونو کې څومره وسیع او فراخ وي، کوم زماني اړخونه ولري، دا باید د افغانستان اوسنی حکومت او حاکمیت وټاکي. ولې یو څه چې ډېر ثباته وي هغه دا ده چې پاکستان زموږ دښمن ده، پر وړاندې باید راپورته شو، متحد شو، افغانستان له انزوا څخه چې اوس په نړیوال انزوا کې له دې انزوا څخه باید راووځي. موږ باید خپل ملي وحدت د پاکستان د دغه یرغل پر وړاندې پیاوړی کړو، موږ باید ملي شعور ته کار وکړو، موږ باید ملي ارزښتونه د پاکستان په وړاندې وفعلو او په لوی کې هڅه وکړو چې داسې اقتدار او قوت ته ولاړ شو چې بیا موږ له کابل څخه فنډۍ په نښه کړو، بیا موږ جیوچ کیو وویلو، بیا موږ پنجاب کې د سیمې او د افغانستان د حاکمیت او امنیت په اړه باندې غبي او باغي او یرغلګر فکرونه چې فالسوی جوړوي هغه وویلو، په نښه یې کړو، لکه څنګه چې دوی پر پکتیا او خوست کې دا کار وکړل. پکتیا او خوست د میلیونو افغانانو خاوره ده. پکتیا او خوست کې د پاکستان د پلار پرنګ پر وړاندې دغه خلکو مقاومتونه کړي دي. چرچل ته په یاد ده چې د پکتیا، خوست، وزیرستانونو او پښتونخوا خلکو د دوی د بادار پرنګ او انګریز پر وړاندې څومره تاریخي جدوجهدونه کړي دي، مبارزې کړي دي، هغه مبارزې چې د دغې سیمې د ازادۍ او حماسو او غورځنګونو تاریخ جوړ کړی ده. نو بیران په کار دا ده چې په دغه غمیزه کې، په دغه ماسه کې او د دغه یرغل په وړاندې موږ ټول متحد شو، خپل غږونه واحد کړو، له خپلو سلیقوي برخوردونو څخه پر ملي سیاست کې او په لویو ملي پریکړو او درزونو کې تیر شو. اوسنی حکومت ته ورته وایو چې په خپلو ادبیاتو کې اصلاح راولي. او دغه البته دا هم یادونې په کار ده چې د ښاغلي مجاهد صاحب د افغانستان د اوسني حکومت د ویان خبرې او هغه اعلامیې چې دوی کړې ده، زه ستایمه، اصولي دریځو، نر دریځو، او پاکستان ته یې ویلي دي چې که پر دغه ناسنجیده ګامونو باندې حساب ونه کوي، که پر فکر ونه کوي، نو د انتقام او د غچ او د دغه پور اخیستل به ډېر پراخ وي او دا د پاکستان لپاره بیا ښې پایلې ونه لري. بینان دا مسله تر غندلو پورته ده. موږ ملي وحدت، د نظام استحکام، له انزوا د افغانستان وتلو، او که غواړو چې دغه مسائل په موږ باندې په تورخم او سپین بولدک او پکتیا تکرار نه شي، تغیرات باید کار وشي. په 1403 کال کې باید افغان نجونې چې دوه ورځې باد هغه به ښوونځي ته ولاړ شي، تر څو بیا زموږ افغان لور له کابل څخه ډرون، الوتکه، د کمپیوټر له لارې دغه کړي، رهبري کړي، او فنډۍ کې افغان لور پر خپل له کمپیوټر له لارې د دوی په مرکزونو باندې عملیات وکوي او دوی ته وپوهوي چې دا د ملالو خاوره ده، دا د احمدشاه خاوره ده. هغه احمدشاه چې د پښتونخوا د غرونو د برم او راج لپاره د ډیلي تخت تیرول، نه د پنجاب د صوبو لپاره. بخیر سره څنګه استاد بیا راګرځم. استاد ستړي مسي بخیر راوست پروګرام ته. دغه موضوع تاسو په کومه سترګه ګوري؟ لورای مو څه د پتړاو باندې وخت نه وخت مخکې به ادعا ویدید او پر تداوم سره کاری ورنه کړل، ولې دا ځل عملا نظامي عملیات ترسره کوي پاکستان؟ بله، د لوی خدای په نامه سلام تاسو ملګرو ته، جناب اندل صاحب ته زما ملګری دی، جامع صاحب ته زما ملګری دی، شاستونو ته ډېر احترام لرم. تر ټولو لومړی غواړم تبصره لنډه کې څو ثانیې ولرم د ښاغلي جامع صاحب خبرو باندې. جامع صاحب ښه خبر ده وکړله، تاسو ښه راغلاست او په احساساتو باندې برابر او په ملي لوړ احساس سره، عاطفي احساس سره تاسو خبرې وي، حماسي خبرونه هم ډکوي، حقوقي نه هم ډکوي، ژوندی اوسي. ما همداسې ګمان هم کوو چې همسې خبرې به دې وي، ژوندی او کامیاب اوسي. بله، جناب امید صاحب، دغه یرغل چې پاکستاني جټ الوتکو بیګاش په د پېشلامي په زمانه کې وکړ او د ځکه کې یو شمېر کورنۍ چې د هغوی په وینا له مخې چې وزیرستان کې راغلي، ځینې راغلي، هغه شهیدان کړل او له دې ځینې پرته
ستونزې افغانستان لپاره پیدا کړلې د افغانستان هغه ملي حیثیت په اصله تاوان ورته واړو دغه حالت ځینې چې موږ اوس څه په ستونزو کې اخته یو له دې نه دې ناوړه استفاده وکړله موږ د دې په اصله غلام بچگان نه یو موږ د دې مریان نه یو موږ د دې ځکه مستقل آزاد خپلواک او د ملي بشپړتیا په څکه باندې برابر په چارو باندې برابر یو هیواد لرو دولت لرو له دې نه موږ په ملي کچه باندې دفاع کوو او سربیره په دې باندې هغه موږ زه خپله باندې هغه غندم نو ځکه مې چې جناب جامع صاحب خبرې زه کوي وم بیا تکرار کېږي هغه نه به صرف نظر وکړم دا ښایسته خبره نه دی او دا د افغانستان په شریف ملت باندې د افغانستان په پاک سپېڅلې خبره باندې زه تجاوز ګڼم د دې تجاوز جواب په تجاوز باندې ورکول کېږي ځکه حقوق سیاسي په همدې ډول باندې سره جوړ شوي دي سربیره په دې باندې د پاکستان د دفاع وزیر خواجه آصف او د سربیره په دې باندې زرداری کوم خبرې وکولې هغه کې هم ځینې نزاکتي خبرې موجودې وي او دا شاسنه ده د دواړو هیوادونو د دواړو ملتونو په مابین کې ستونزې ایجاد وي د څه باندې د څه خبرو ځان دی بچراګیرو کې دا چې ښاغلی مجاهد کوم خبرې کړې دي په اساسات باندې برابر او په اساسات باندې برابر دا ښه خبره ده همداسي به دوشي خو زه وزستي وایم هغه څه چې خبرې زیاتوم هغه دا ده چې ښاغلی ملا یعقوب او ښاغلی وزیر داخله او ښاغلی وسیق دې باره کې به تصمیم د شورای وزیرانو سره په ګډه باندې ونیسي او په دې باندې یو څه به تهیه کړي سربیره په دې باندې چې داسې واوسي کې د بهرنیو چارو وزارت هم په دې کې د ډیپلوماسي په څنګ کې اغه اجباری او قهری حالت ځنه هم د بیت کار واخلي ځکه چې زه د خپل خاور نه دفاع نه کوم ځبنه څوک ته زما دولت او حکومت او امارات تاسو چې وګورئ ته تعریف کړه نو چې دا څه وسیږي نو زه به تر ټولو لومړی د خپل خاور ځنه بلیس وجب وجب ځنه زه به دفاع وشم کوله که دا څه ونه وسیږي نو د ملت لپاره به څه جواب ووسی او دا وسوا جو کنه ست لپاره پکاریږي او د قربانی لپاره پکاریږي وای نه کړ از مس هزار خوم مې پرستان لا مگر زره خاک مې هر پرستان هم ده غزه کې خپل سرونه په خپل خور د پېست کا پېست کا باندې باندې کیدی او په خپل وطن جنه باندې دفاع وکړي دا د احساسات خبره نه ده دا د سیاست او د احساساتو ګډه خبره ده دا د حقوق او د ملت ګډه خبره ده دا د دولتونو د ملتونو ګډه خبره ده نه دی بد افغانان او شریف افغانان بد په کوچنی سره باندې ونوک او دا سیاست خبره نه ده بخیر سره سګي استاد اندر صاحب بخیر خلاص پروگرام ته په داس حال کې چې افغان په افغانستان کې مسلمانان د فلسطین یا د فلسطینیان لپاره دعا کوي چې خدای د دوی دغه ظلم څخه خلاص کړي ولی زموږ همسایه چې د مسلمان هیواد تر عنوان لاندې په نړۍ کې یادی کې پر افغان مسلمانانو باندې په روژې میاشت کې په داس حال کې چې د پښلمی لپاره خلک پاتېږي بمبارد کوي او ماشومان ښځې او خویندې په شهادت باندې رسي پاکستان له افغانستان څخه غواړي بسم الله الرحمن الرحیم ښاغلی صفت او امید تاسو او تاسو د پښتون درنو مېلمنو ته همداسې خپلو ګرانو هیوادوالو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم لومړی خو د دغه د تور پنجاب د نیمې شپې په بلندر صاحب موږ تاسو आवाज نه لرو بخښنه غواړم شهیدانو ته د خدای څخه د فردوس جنتونه غواړم او د پکتیکا او د خوست خلکو ته باید ډاډ ورکړ شي چې د دې عملې خچ حتما اخسر کیږي تاسو زغم ولرئ پاکستان چې نیمه پیړۍ زموږ د هیواد د جګړو او د يرغلګرو د تجاوزونو څخه ګټه پورته کړې ده د خپل هیواد د اقتصاد سرخې ګرځولې ده دلته یې د ډېرو زبر ځواکونو پروژې راوړي کمیشنونه یې اخیستي دي اوس چې په افغانستان کې اسلامي امارت حاکم ده یو سرتاسري امنیت منځته راغلی او جګړه ختمه ده پاکستان دغه نشي زغملی ځکه خو په ډېرو بهانو سره په کاذبو اداګانو سره په افغانستان په خلکو او د افغانستان په اوسني حکومت باندې نیوکې لري او په نړیوال سټیج کې هم دا غږ پورته کوي د پاکستان دا لومړۍ حمله نه ده په افغانانو باندې په خپله په اسلامي امارت کې په تېره روژه کې هم زموږ د
لوی پکیا خلک شیطان کړی دی دوی بهانی کوي دلته نه یرغلګر سره او نه هم دهشتګر سره پاکستان په خپل د توریزم مورده په خپل وادنه کې ډېر ډلې روزلې پاکستان چې کفری قوانین لري خلک په مقابل کې جکسوي دي او اوس هلته حملې کېږي د دوی د هېواد امنیت د افغانانو په غاړه نه ده او دوی باید دومره له قوي اردو چې تر یمنه او تر اسرائیلو ځي همکاري ورسره کوي او همداسې قوي پولیس استخبارات چې ټوله نړۍ ته خطر ده دوی باید د خپل هېواد امنیت ټینګ کړی شي د خپل بام واورې په موږ روانه چوي پاکستان دلته ډېر هدفونه لري یو خو دا چې کوشش کوي د دواړو خواوو د پښتنو قومونو یا د افغانانو په منځ کې دښمني راولي ځکه که موږ همدا اوس حملې کوو زموږ پښتانه ورونه په د ډیورنډ کرغنې کرښې اخوا ته وژل کېږي هغوی له موږ سره دښمن کوي او بل کوشش کوي دغه کرښه په نړیواله کچه په رسمي بڼه ورکړي ځکه الیزلې شروع کړي او بل د افغانستان اوسنی وضعیت دوی نشي زغملی لکه مخکې مې چې ویلې نړیوالو ته افغانان بیا دهشتګر معرفي کړي او پروژې یې هم اخیستې دي زموږ دوستي د چین له ایران او د روسیې سره امریکا نشي زغملی هندوستان نشي زغملی نو دوی ته شاید نوې پروژې ورکړي او زه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا نه چې وخت نا وخت بې ځایه نیوکې کوي او د بشر د حقوقو چې غږ پورته کوي دغه حمله باید دوی وساري وېغندي او موږ یې هم لکه نورو دوستانو چې ویلې په کلکو ټکو یېغاندو او پاکستان باید پوزي چې افغانان د دوی مقابل کې دومره دردېدلي دي دومره په غوسه دي چې دلته بیا نه خلقي نه پرچمي نه مجاهد نه طالب نه کومه بله ډله ټول دوی ته یو دي همدا اوس که اسلامي امارت غږ وکړي د ټولو هېوادو کې چې مهاجرین دي او د پاکستان په ضد دي دا به راځي او هیله لرم چې اسلامي امارت په دې هکله یو تجویز ونیسي یو ځانګړې فرقه چې یوازې د پاکستان په ضد دي او که دوی چېرې وړ افسران ورته لري شخصا زه ورته حاضر یم چې دې فرقې قومانده په لاس کې ونیسم تاسو بیا وګورئ چې پنجاب به زموږ سیمه ته راټکه راپرېږدي راځم دې ته د تاسو پوښتنې ته ډېره ښه پوښتنه ده افغانانو په دې نیمه پېړۍ کې یا تاریخ په اودو کې جګړې کړي دي یرغلګرې مات کړي دي خپله خاوره یې ازاده کړې ده که څه هم ټوله خاوره لا تر اوسه نه ده ازاده کړې خو بیا د سیاست په د میز په ډګر کې د سیاست په ډګر کې بیا ناکامه راغلي یو موږ دا دوه نیم کاله کېږي زه د خپلو میلمنو ته چې تاسو ناست دوی ته ډېر احترام لرم دوی هم خپل غږونه جي کړي دي اسلامي امارت ته وړاندیزونه کړي دي چې یوه لویه جرګه یوه لویه اجماع باید راټوله کړي افغانان باید ټول سره راشتي شي د خپل هېواد د بیا رغونې د حکومت د بقا لپاره سره لاسونه ورکړو او دلته نور موږ باید پردۍ جګړې رانه ولو او موږ په میلیونونه افغانان د پردیو د سیاستونو د روس د امریکا د چین د پاره قرباني ورکړي او هغه د همدغه تورمخې پنجاب له لارې نه دوی دي چې موږ ته هر حکومت ته ډلې ټپلې جوړې کړي دي او حتی زموږ مجاهدین زموږ طالبان یې هم کوشش کړی چې کله واک ته ورسېږي لکه همدا اوس بیا بدنامه کړي بیا تورس کړي بیا هغوی ته داعش جوړ کړي موږ لومړی باید د خپلو خلکو او د خپل هېواد په فکر کې شو موږ پوهېږو چې موږ مسلمانان یو موږ ورونه یو د ټولو مسلمانانو سره خو چیرې دي هغه عربان چې په افغانستان کې د جنت کیلي لټوله اوس زموږ اسلامي امارت په رسمیت نه پېژني زموږ سره سیاسي تعامل نه کوي دغه شیطاني اسلامي هېوادونه چې زموږ په څنګ پراته دي بې له چینه ټول اسلامي دي زموږ سره په هغه رقم چې لازمه ده ښه سیاست نه کوي په رسمیت هم نه پېژني دوه مخه سیاست کوي د خپلو منافعو لپاره هلې ځلې کوي د افغانستان د خلکو او د افغانستان د ځمکني بشپړتیا لپاره احترام نه لري نو موږ باید د ټولو نه د مخه لومړی باید په خپلو خلکو فکر وکړو مننه اندرس د نورو بلې مننه کوم زه د هر په لارو چارو کې زه بیا راګرځم که اجازه راکړئ مننه په خیر سره وسیږي استاد میلمنو په بحث کې ویل چې یو موضوع تر ډیره پورې د افغانستان د اوسنۍ وضعیت څخه دوی استفاده کول دي ولی
لري داس خارج داس او موزونه ده کله چې پاکستان کې موقت حکومت وخت نه وخت افغانستان تر باندې مختلف اغان کېدل حتی په ورستیو کې د پاکستان څنګه اساس د افغانستان لپاره په یو علمی کانفرنس کې ول حالت پاکستان کې دلته شپږ زره د ټي ټي پی غړي شتون لري اما کله وای چې نه دلته د افغانانو او د افغانستان خوره د پاکستان په ضد باندې استفاده کیږي ولوس عملاً راضی په افغانستان باندې یرغل کوي فکر کوي د دوی ستراتیژیک اون اوس محل څه ده باوجود د دوی هم حالت له ستونزو سره لاس او گریوان دي مننه زما باور ده چې پاکستان باید د دغه ملي او موقت حکومت د ملکی حکومت په تګ راتک سره سړی تحلیل نکړي مو باید له پاکستان څخه د پاکستان د تاریخ او عمر په کچه تحلیل ولرو هغه تحلیل چې د افغانستان ملت لري او په یو ملي ذهنیت کې پاکستان په ډېره ساده ډول باندې خپل دښمن بولي همدغه غټ شعور ده او دا ستر ملي شعور ته د پاکستان د جبر غدر په وړاندې باید په سیاست او حکومت کې او پر ملي سیاستونو کې کار وشي پاکستان هغه تکنچ پاکستان کې وسوي هدف دا و چې په دغه مهم وخت کې چې د پاکستان پوز بقا ته اړتیا لري او د عمران خان پالویانو د پاکستان د پوز چوڼیو او د جنرالانو کورونو ته ورونه واچول دوی باید دوه پنجافي او تقریبا یعنی ما پنجافي سي د سند کورنۍ ده د بوټو کورنۍ او د واشریف کورنۍ وخت ورسولې هدف هم دا و چې دا دواړه کورنۍ د سیمې مسایلو کې په سپارتي معاملو کې په بدرنګو سناریوګانو او سازشونو کې دخیل و او بینظر بوټو او نواشریف د افغانستان په د نظامونو په ماتولو کې دلته د فوج په انحلال کې د افغانستان ټانګونو او تعرف کبال کې یو بدرنګ تاریخ لري هغه نواشریف چې د پاکستان اسامبلی تی او چې زما تر ټولو غټ ویال او لسرړنه هم ده چې د افغانستان یو اردو می ماته کړ او دا دی خبر نه ده دا بده کزه د دې په کورنۍ مسلو کې دغه مسلو کې مخالف یم او موافق یم ولی د افغانستان مسله ته د بهنه دښمن په وړاندې باید په دی ستراتیژیک دید لار خو کتل سي اول ته باید زموږ داخلي اختلافات دې سبب نشي چې موږ له لوی بیلی مسلو څخه پر شاسو پر همدې پر باندې پاکستان مطالعه د پاکستان تاریخ وکړه پاکستان له هم په افغانستان کې ستراتیژیک کوم کړی دغه ستراتیژیک کوم کې د هم په وړاندې ده دغه ستراتیژیک کوم کې د فاکت افغانستان کې یو کمزوري کاواکا فکر غیر مرکزی ویشلی په ډلو ټپل حکومت په وجود کې ده ترڅو د پرمخ باندې ډالر واخلي ترڅو راشن واخلي ترڅو په کرایي او ډالې جګړو کې پاکستان کرایي شي ترڅو پاکستان پر سیمه کې دي همدغه په پاکستان کې د کاواک نظام په وجود کې خپل حیثیت او ارزښت او د خپل ځان پلور په لوړه کچه وکوي او ترڅو پاکستان شرق او غرب په ټکرونو کې د غرب سره په یو تشبث کې په یو کرایه کې په یو پروژه کې چون جوړښت یې پروژه ده کرایه شي او په یو بل پروژه کې نو یا مستقیما پروژه کې داخلي یا ورته امتیاز ورکړي چې دا مهم بحث ده دویم بحث دا ده چې پاکستان غواړي ستا ملي ارزښتونه ستا د هویت ته روحیه او مورال وظیفې چې دا تازه نه وایي تازه په پکتیا خوست کې دا کار وکول بلکې تر دې وړاندې هم دوی بمبارونه کړي وو چې دا به زموږ له حافظې څخه ولاړ نه سي دوی راکټونه راوستلي وو چې د کورنل خلک یې کړي وو دوی هغه افغانان چې یا هغه چې موږ البته بیا هم ورته افغانان وایو موږ ورته پاکستانیان نه وایو هغه محکوم افغانان چې لوی خوا د پاکستان د پوځ د وحشتناکو او اسرایلي عملیاتو له خطره افغانستان ته راغلي وو بیا یو ځل بیا په پروژه کې پاکستان خپل اسرایلیت او وحشت ثابت کړل او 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 خزي او ماشومان وزل هغه څه چې اسرائیل په کرنې بختري او غزک کوي زموږ اسلامي او ملي سیاست زموږ ملي ګټي دا به هیڅ کله په بهرني سیاست کې او په ملي ګټو کې به دا به پیکه کیږي نه او حساب پرې کوو پر همدې پار باندې زنه واز د اوسني حکومت دغه تازه دریز او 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 غبرګون ملاتړ کوم او پر ځای بولم قطعا لکه څنګه چې مخکې قدرمن استاد کوروشي صاحب وویل دا التیا ده دا باید پاکستان ته وپوول شي که موږ هر څومره په کمزوري دریز کې یو ولې ستا خلو په سوک درماته وو ستا خلو په زور درماته وو بینا قهري غبرګون ته مخامخ نظامي غبرګون ته باید هغه چوڼۍ هغه پوستي هغه پایګای فر نخسي کوم چې ډورن پر ذکر کې ودو کې دي او دا ستراتیژیک دي چې حزب الله دی ویډل په توګه باندې اسرائیل خطرناک استخباراتي جاسوسي او ستراتیژیک
قرارګاوی او فایګاوی په نه کولای شي موږ څنګه نشو کولای چې ډیورن پوزي کړو په کرښې په ودو کې پاکستان ډېرې بې دفاع پوستې په نه کړو باید په څلور ساعته کې باید په اته څلوېښت ساعته کې او باید له نظامي اړخه په تېر راتلونکي دوه اویا ساعته کې د پاکستان ستراتیژیکې پوستې پایګاوی د ډیورن د فرضي کرښې په ودو کې پر نښه شي وویشتل شي درد باید وویني او پوه شي چې که یوه مرمۍ ویلم راته لس مرمۍ رافیلیږي موږ هلته خپل افغانان نه فنکه کوو موږ عام خلک نه فنکه کوو مستقیما د پاکستان چوڼۍ پر کرښه کوو مستقیما هغه پوستې باید پر نښه شي چې دوی د افغانستان څخه اطلاعاتي او جاسوسي او زیج جاسوسي معلومات ترلاسه کوي او دا باید کابل باید دا قاطعیت ولري طالب اوسنی عمارت پر دې قاطعیت مشهور و له ایران سره پر تېر عمارت کې او له پاکستان سره او څو خوړاندې دا قاطعیت باید ثابت کړي موږ باید پاکستان ته وپوهو چې که زه په هر څومره بد وضعیت کې یم لکه څنګه چرچل وایي چرچل وایي که افغان تاسو د افغان او پښتانه پر ستوني پښه ور یخې وي ولې دی به خپلې وروستۍ ساګانې تا ته په ښکنځلو او ستا په ترټولو تېروي بنان که موږ پاکستان راڅمله ولای نسو که موږ یې برابر غبرګون نسو ښودلی ولې په یو نامتقارن په نامه برابر غبرګون هم مخامخ او هم غیر مخامخ الحمدلله زه په دې باور یم چې کابل د دې شرط لري چې په غیر متقابل غبرګون کې هم پنجاب ته وپوهوي چې زما ګټې څه دي زما امنیت څومره ماته مهم ده خو د دې لپاره باید د افغانستان کابینې اوس غونډه کړې وای یا د نن ورځې په اوږدو کې غونډه وکوي باید کندهار جدي غبرګون وښیي او باید افغانستان په سیمه ایز بلا کې چې له چا سره ښې اړیکې لري هغوی ته ووایي چې په اسلام آباد په شار راولي چې زه او په عین حال کې په کابل کې هغه مکناټن چې اوس ناسته چا یو څوک ده نازاماني ده کار څوک ده دا باید راوغوښتل شي او هغو ته قطعا اختاریه او اظهاریه ورکړل شي که زه د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر وای قدرمن عمر صاحب همداسې کول هغه مکناټن سی په دغه کې ناسته پروان کې هغه مې راغوښت او اظهارولې مې او ورته جدي اختار مې ورکول په عین حال کې دفاع وزارت باید په دې مورد باندې جدي اعلامیې صادره کړي ځکه دا د افغانستان د حاکمیت او د افغانستان د ځمکنیو بشپړتیا سپکاوی ده یرغل ده بدرنګه یرغل ده او پر وړاندې درېدل ملي فرض ده. ډېره زیاته مننه کوم استاد. همدغه موضوع وروسته له هغه چې کابل په اسلام آباد تور لګولو اسلام آباد په کابل تور لګوله اوس عملا خبره راغله نظامي بوته دغه وضعیت څه تغییر کولی شي؟ په نظامي بوت کې هغوی که چېرې څوک وغواړي که ونه غواړي په دې ځای کې دی هغوی د استخباراتي و د پوځي دستګاه پټ جاسوسان په ځای کې حتما فعالیت لري که داسې ونه اوسېږي نو دوی بیا دغه کروکي ورته څه رقم ورکولی شي دا جي پي اس هغه څه رقم کولی شي دې ځای کې حتمي ضروریات څوک شته ده چې دا موږ تاسو نه لویه نامرئي فعالیت د هغوی د پیځې مستنې ځای کې لري د نګاه د بوتې نظامي دي دویمه که چیرې افغانان په دغه خبره باندې ټینګ شي چې موږ وشکول د خپل ګران هېواد څخه د دغه باعزت ملت څخه په ټینګ باندې دفاع کولی شو او خپل ملي احساس د اصولو مطابق چې نه منظور مې په نړیواله کچه باندې دی او د افغانستان د جیو استراتیژیک منظور مې په دې ځای کې دی چې موږ څه یو څه کولی شو په دې باره کې دی نو ولې نه هر چا ته جواب ویلی شو هم شرقي ته هم غربي ته هم نورو ته هم نورو ته او که داسې ور واوسېږي خدای نخواسته خواره واوسېږو چیتو واوسېږو لکه چې لندرسه باندې تبصره وکړله مسو باندې تبصره وکړله بیا هغه وکه به ستونزې واوسېږي نو زه زما هیله مندي دا دی چې راشي دغه ټولې خبرې یو خواته کوي نو د خپل د ملت د جوړونې دپاره مخکې د حل لارو چارو نه موږ اعتماد فکر کوي وکړلو پر دغه هیواد باندې باوجود د دې مختلفو وختونو کې استاد مخکې ورته اشاره درلودله چې د دغه هیواد لخوا زموږ نظامونه ړنګ سوي دي ملت وژل سوی ده بیا هم اعتماد کول پر هغې باندې ورور ورته ویل او ګاونډ ویل یعنی فکر کوي دغه اعتماد ولې هر ځل منفي طرف ته ځي باوجود دې چې باید موږ مثبت فکر وکړو مثبت فکر دا چې متقابل ځواب ورته ورکړو داسې دی چې په دې څه کام اویا کلونه کې همدا ستونزې چې د هغه هېواد هغه اساس کېښول شي نه وزېږول شو د همغه وخت څخه رادې خواته دا ستونزې موجوده وي او دا دغه هېواد په همدې خاطر باندې مابین ته راغلی چې په دې منطقې کې د هغه بحرانونو د زېږول یو مودي نه واوسېږي یو مرکزت واوسېږي دا به ترتیب سره وشي سربېره په دې باندې که چیرې د پاکستان پوځي ماشین
دسه کوم څوونی کې د خپل ملت لنګه دې دین چې هغه څه ستوزې جوړیږي سیستم چې موجود دی لنګه دې اقتصادي ځینې لنګه دې هغه چې عمران خان دې کې ټوټې دي دا هغه یعنی د عوامو دې نظراتو یعنی بل خواته راول یو ژورنالیستیک لغت دی په دې ځکه یو انارشیزم فکر ما باندې راولل او خل بل خواته متوجه کول دا په خپل باندې یو نو پالیسی دی په اوم ته پالیسی کې او پالیسی هم دا چې څنګه وشکول شي هغه ته تغییر ورکړي یو نوی کار باید وکړي چې هغه نوی کار دی همدغه موضوع چې په دې ملت باندې ستونز باندې بمباری وکړي او ستونز ورته ایجاد کړي ولی فکر کوي یعنی دا وضعیت د افغانستان دیخوا څه نسی تغییر کولای هغه ادعا چې اوس پر کابل باندې ترسره کیږي مثلا د ټي ټي پی د حفظ په پر باندې ادعا ترسره کیږي چې اسلامي امارات ټي ټي پی ته په افغانستان کې ځای ورکړی دی خو اسلامي امارات د بزرګو باندې خبر رد کړی دی دا د دې خپل درونی کار دی گرچه هغه په خپل خبرو کې څو دفعه دوګونی خبرې وکولې د پاکستان د مشرانو زیدنقیس خبرې وکولې دا د دوی خپل درونی کار دی په دې ځکه موږ کوم څه احساس نکوو چې دې ځکه کوم څوک وو چې یو دې ځکه فقط هغه افغانان چې هغه شپږ کلونه کې تر مخه دې ځکه راوختلي دي هغه په دې ځکه وسیږي ځکه موږ څه مجبورت لرو چې یو چاته سره ورکړو لاړ شو هغه ځکه فرض مثال پېښور زموږ خراب کړي هغه خو ته فرض مثال دې په خپل ملت باندې یو واره ګزارې دي چې زموږ هغه څه دی ګټه په دې کې زموږ څه دي ځکه هېڅ ګټه پکې نه لرو دا د دوی او د دې د ګاونډیانو په مابین کې نیابتي جګړه چې په شروع کې خو په دې کې دا اعلان دی کنه چې غواړي چې بل خواته دغه فکر فیصله سره تغییر مفروض ورته ورکړي مخکې له دې هم ادعا شوې ده چې هند په افغانستان مثلا تاریخ کې طالبان او پاکستان ملاتړ کوي یعنی دا جنگ فکر کوي مسله ده او کنه هم بیا هم هغوی هغه خپل کورنۍ ستونزې پر همدغه موضوعاتو پنهانوي دا خبره همدا بېګا شپه او نن ورځ هم تر یوولس بجو پورې هم په دې رسنیو کې راغلله یعنی هند یې په دې باندې توران کړلو هغه به د دې مابین کرده هغه د پاکستان او د هند مابین کرده او دې ځکه د هغه اور لمبې او د سکروټو پوکۍ دې ځکه افغانستان د کابل ته راوست دا ښایسته خبره نه ده دا د دې خپل مابین کرده موږ نه غواړو چې نور د موږ دغه هیواد او دغه کابل په اصطلاح سره د دې په نیابتي جګړې کې وسوځي موږ نور عقل په خپل یعنی عقل په کار باندې اچولی دی نور موږ سیاسي فکر کوو وته چې دغه څه خبر ده موږ نور نه غواړو چې د هغه دغه خلکو لاسپوسه شو په دې خو کې د خلکو لاسپوسه شو او خدای نه څه خپل خاوره په نیابتي جګړو باندې په پراکسیوار باندې موږ ځکه ولان به په وینو باندې دا موږ نه غواړو افغانان د څه مفکوره اصلا نه لري که دا حکیمت ده که هغه نه پیش حکیمت وو دا فقط د دې خپل پروګرام دی ډېره زیاته مننه کمانډر صاحب همدغه اوسنی وضعیت د پاکستان سره خبره مخکې ده یو ملکی یا مثلا د ادعا او خبره ولی اوس نظامی بوده د افغانانو په شهیدانیدلو سره چې اوس مهال څه کم پنځه تنه شهیدان سوي دي زخمیان هم دغه پیښه لري د پاکستان په وړاندې څه وکړو استاد په بحث کې وویل چې وضعیت نسی تغییرولی هغه څه چې مثلا اوس روان دي نظامی بود مخکې او تبلیغاتي بود اوس نظامی بوده ولی هیڅ هم نسی تغییرولی مشکل د دوی داخلي مشکل ده ولی دلته د افغان ملت خبره ده ملت شهید سوی ده څه باید د دوی په وړاندې وکړو مننه کوم تر ټولو لومړی خو باید د افغان ملت نور الیکسی خپل ملي یووالی دینکری دا موګیو چې په دا نیمه پیړۍ کې ښه سیاستونه لیکلي د پردیو یرغلو ته ملا راواره کړې ده پاکستان ته غلامي کړې دي زموږ هلته مجاهدین هم وو طالبان هم وو خپل هېواد یې د هغوی په اشاره ورانوو ښوونځي جوماتونه پلونه سړکونه خپل ورونه د نورو په قمانده باندې د پردۍ جګړې لپاره وژل اوس خو به یې د پاکستان تور مخ پېژندلی چې د هېچا دوست نشي کېدلی بلکې د خپلو بادارانو په قمانده نوې نوې پروژې په مخ بیایي د دوی لپاره ټینګه ستراتیژي پکار ده ما تېره ورځ واورېدل چې
زموږ د بهرنی چارو کاغلی وزیر د دوی نوی ټاکل شوی لومړی وزیر نواز شریف ته بلنه ورکړې وه. شهباز شریف دا خپل هغه کړنه چې موږ له دوی سره باید اول خپل هغه ستونزې خپل ستراتیژیک هدف معلوم کړو، بیا باید دا عمره غوړمالي ورته وکړو. موږ افغانان په خپله ملامت یو او دوی په بربند ډول چې اوس عملي کوي دوی پوهېږي. موږ خپل اردو دوی باندې خرڅه کړې ده، د دوی په قومندان رانه کړې، هوایي پوځ نه لرو، رادار نه لرو. دکې دا ټول دغه د 50 کلونو حکومتونه مشران که هر څوک دي دا ملامت دي چې ونه شو کړی د خپلو خلکو غږ واوري، د خپلو خلکو په خوښه حکومتداري وکړي، بلکې پردۍ ایدولوژي راوستلې. د پاکستان جوړ شوی پر خپل لاس جوړ شوی اسلام یې په موږ تطبیقوو، راځئ اوس راویښ شو. اوس هم ولیدل چې موږ خالي لاس یو. خو په هر حال افغانان دې نه ناامیده کېږي. اوس په افغانستان کې ډېر قوي حکومت ده. موږ ته د پاکستان دا فکر نه کوي چې ستړي یو، همداسې امریکا او د ناټو غړي وادو هم دا فکر کړی چې دوی خو تازه د روسانو له جګړې خلاص شوي دي، ډېر ستړي دي، نو زموږ په مقابل کې به راجګ نه شي. خو پاکستان او ټولې نړۍ ولیدل چې څنګه راپه ګونډو شول دغه زبر ځواکونه او څنګه افغانانو هغوی ته په تش لاس ماته ورکړه. نو پاکستان زموږ د جګړې زور له همدغه قوي اردو، همدغه استخباراتو، همدغه د دروغو اټومي بم سره نه لري، بلکې دا نوې پروژه ده چې اخیستې ده او دا غواړي چې د افغانستان لکه مخکې مو چې ویلې د اوسني حکومت رنګه په نړیواله کچه اندر صاحب او په دې کې زموږ بلې خبره دا ده چې اوس استاد وویل چې په د اشغال یا د یرغل ځواب باید په یرغل باندې ورکړل شي. تا هم وویل چې که چېرته مثلا اړتیا سي زه درځم د یو فرقې قومنداني اخلم. لکه ښاغلي دروند استاد جامع صاحب چې وویلې په لومړي سر کې دغه د کرغېړنې کرښې په سر چې د دوی پوستې پرتې دي دا باید ټول له منځه یوړ شي. په هغه د دروغو جنجالي او د دروغو په قرارداد کې چې دوی د ډیورنډ کرښې په هکله موږ د هند برتانوي او له بریتانیا سره امضا کړی وو، د هغې قرارداد هم 28 کاله پوره کېږي او په هغه قرارداد کې دوی خپله لیکلي چې 4 کیلومتره اخوا 4 کیلومتره دخوا د پوستو اچول دواړه خواوې حق هم نه لري. دا باید دوی ته داسې جواب ورکړل شي چې پنجاب ولړزېږي او باداران یې چې همدا اوس لړزېدلي دي کوشش کوي د چین او د روس د هند د ایران سره مقابله وکړي، غواړي خپله نیابتي جګړه زموږ پاکې خاورې ته راولي او دغه مظلوم ستړي مظلوم افغانان بیا د دوی د جګړو ښکار شي او بیا په میلیونونو افغانان قرباني ورکړي. نه، موږ باید راویښ شو او داسې عمل له پاکستان سره وکړو چې معلوم شي چې دوی رښتیا هم اتومي قوت دي او د دوی سره څوک ولاړ دي، ځکه غږ باید ډېر نږدې جګ شي چې په دوی موږ عملي وکړو. دا یوازینۍ لاره ده چې افغانان د دوی لپاره جوابیه عملي ولري او موږ حاضر یو ټول افغانان دې دا واوري. د پاکستان سره جګړه موږ ته فرض جهاد ده، په هر هېواد کې چې دي او په هېواد دننه کې موږ ته درېږو او پاکستان هم په دې پوهېږي. خو دغسې تور مخ چې کاره کوي پروژه کې زموږ افغانان وژني، هغه که د دوی هغه کډوال هم وي هغه هم زموږ افغانان دي، تر اټکه پورې زموږ خاوره ده. دوی خپل تور مخ او دروغین اسلام یې د افغانستان خلکو او د نړیوالو هغه اسلامي هېوادو ته ښکاره کړ چې څنګه دوی په روژه کې زموږ 2013 کال هم زموږ په مسلمانو ماشومانو ښځو باندې عملي کوي. د دې لپاره ډېر قاطع جواب کار ده. موږ مننه کوو د اسلامي امارت د ویاند ښاغلي ذبیح الله مجاهد څخه، همداسې کومه اعلامه چې د افغانستان حکومت ورکړې ده د دې په ټینګه سره ملاتړ کوو او نور هم باید په دې لاره کې ګامونه واخیستل شي. افغانانو ته د پاکستان چې موږ د سوټي په زور مسلمان کړی ده هغه ګمان دې نه کوي. زه حیران یم چې دغسې هېوادونه چې لاسپوڅي دي، غلامان دي، دوی څنګه د عبرت درس نه اخلي چې موږ د دوی باداران په ګونډو کړي دي او دوی باید دغسې وخت کې په اساس وخت کې موږ له زخمي ګوتې نه نیسي او بمبار کوي. زه باور لرم چې دوی نوې پروژې لري. مننه کوم اندر صاحب. استاد بحث کې چېرته راجل کاندر صاحب په دې باور ده چې
آغای په افغانستان کې ما ته وخړل اوسې زوی را پاڅېدلی ده بعض موضوعات مطرح کوي د هغې له جملې څخه اوس نننی برید تک چېرته وګورو ولې تر دې وړاندې هم د افغانستان په داخلي جنګونو کې د افغانستان داخلي جګړو پیل ولې وروسته له هغې بیا د افغان حکومت له خوا هڅه کېدل چې دې سره باید نیکې اړیکې ولرو دا یو باور د فضا جوړېدل په بار بار د همدغه تکرار څه باید ترسره شي اوس مهال تازه اوس درته وایم همدا اوس اوس د افغانستان د دفاع وزارت اعلامیه خپره کړې ده اول ځل ده چې د افغانستان دفاع وزیر ښاغلی ملا یعقوب مجاهد هم په یو نظامي یونیفورم کې ګورو چې ورسره ډېر ښه ښکاري د افغانستان د اردو تاریخي یونیفورم د ویاړ یونیفورم ده د عزت یونیفورم ده نو دفاع وزارت ویلي دي چې د ډیورنډ په ذکر کې په اردو کې مو په یو متقابل غبرګون کې هغه پوستې چورنۍ او کراګاوې په نښه کړې چې د افغانستان خاورې ته ترې ګواښ وو او ویلي دي چې دوی د هر ډول یرغلګروی په وړاندې قاطع جبر کوي دا د خوند خبر ده دا ملي خبر ده او موږ همدغسې غوښتنه کول موږ څو دقیقې مخکې همدا یادونه وکړه ویل الحمدلله دا ښه خبر ده دا وروسته له سردار محمد داود خانه او فکر کوم چې ډاکټر نجیب الله په حکومت کې هم همداسې ګام اخیستل شوی و او د هغوی له حکومت څخه هم هغوی هم د پاکستان په وړاندې قاطع دریځ درلود او د مجاهد صاحب دا دریز هم یو تاریخي دریز ده مننه ترې کوو په کار دا ده چې زموږ ټول د ملي ګټو په دریز کې همداسې جدید برخورد ولرو ملي ګټې مو سره کرښه وي او ټول تفاوتونه د افغانستان د ځمکني بشپړتیا وحدت او نه بخونکو او نه خلاکېدونکو دښمنانو پر وړاندې ولرو زما باور دا ده امید صاحب چې له پاکستان سره باید افغانان محاسبه وکړي خو دغه محاسبه زه قطعا د دواړو مشرانو خبرو ته درناوی لرم او دا زموږ د تاریخ درس هم ده چې موږ باید ځان جوړ کړو که تاسو ځان جوړ کړئ که تاسو متحد شئ که تاسو د قوي او د اوسنۍ نړۍ د غوښتنو او د نورمونو پر اساس اردو ولرئ هغوی چې په پرمختللو وسلو باندې سنبال وي هغوی چې او ستاسو هېواد په بهر کې پیاوړي بهرنۍ اړیکې ولري قوي هېوادونو سره تړونونه ولري افغانستان د شرق او غرب د بلاکونو ترمنځ قوي نظامي او سیاسي دریځ ولري او په عین حال کې موږ په ټولو برخو کې اقتصادي برخه ده که تعلیمي برخه ده که ملي برخه ده که د ملت رغونې برخه ده که د نظام جوړونې برخه ده په دې برخه کې کارنده او ټولې ګامونه واخلو افغانستان له انزوا راوباسو پر خپل کور باندې ډوډۍ څښتم سو سپین بولدک او تورخم کې د زموږ د ریدون کې لرنځ او کړاوه افغانان چې پاکستان ته تداوی لپاره ځي درملنې لپاره ځي هغوی ته په کابل او د افغانستان په زونونو او د افغانستان په لرې پرتو سیمو کې رشفخانې او روغتونونه جوړ کړو زه په دې باور یم چې د پاکستان کمبله به تر پنجابه وټولوي پاکستان به ستراتیژیک کونک نه لري پاکستان به پر تا شرایط نه ږدي ته بې شاته ږدي بېرته به له کابل څخه هغه سیمې په ګوته کېږي چې ویشتل کېږي چې پخوا ویشتل کېدې او موږ به نور یوازې د افغانستان د ډیورنډ پر ذکر کې په اوږدو کې نه په اسلام آباد کې په پنډیو کې په جوچکیو کې په پنجاب کې به مشخصې سیمې چې د افغانستان او سیمې امنیت ته ګواښ ده دا به په نښه کوو دا ظرفیت په افغانانو کې شته په کار دا ده چې موږ څنګه ځان جوړ کړو څنګه وحدت ته کار وکړو څنګه خپل ظرفیتونو باندې کار وکړو څنګه وړتیاوې زیاتې کړو څنګه زغم ولرو څنګه له یو بل سره د منلو له لارې ګډ کار وکړو تیر هیر کړو له نن څخه شروع کړو هیڅ افغان که په جمهوریت کې وو که په عمارت کې وو که په خواني نظام کې وو که مجاهد وو که کفار فکر او دغه وو نور هغه تیر هیر کړو کابل مقدس وګڼو کابل د ملي ګټو کیبله وګڼو زه په دې باور یم چې که دغه کار امید صاحب موږ وکوو او افغانستان له انزوا راوباسو او د یویشتمې پېړۍ د نورمونو اساساتو معیارونو پر اساس نظام سازي وکوو ملت سازي وکوو او خپل ځان جوړ کړو خپل لګټې له نړۍ سره ونغاړو نړۍ د افغانستان پر سیاسي اقتصادي امنیتي مسلو کې راښکېل کړو افغانستان له داخلي او کورنیو قضایاو او شخړو څخه سیمه ییزو معادلاتو ته بوزو هغه سناریوګانې چې افغانستان باید د چین په جنوبي سمندرګي کې ولري هغه معادلات چې باید موږ د کشمیر په مسله کې له هند او پاکستان سره ولرو هغه معادلات چې مثلا موږ باید په صفه کې له چین سره ولرو هغه معادلات چې موږ باید د مرکزي آسیا او جنوبي آسیا د اقتصادي او سیاسي امنیتي کړډرونو پر وصل یا په دې کې د خپلې خبرې او دریځ په پر اظهار سره ولرو موږ به دې لور ته ځو که دغه لور ته ولاړ شو بیا په دې باوري درته وایم چې د پاکستان مرګ حتمي ده ځکه د پاکستان لپاره تر ټولو غټ خطر زموږ وحدت او قوي نظام استحکام د نظام قوي افغانستان
په پکو ولاړ افغانستان ده دوی تل کاواکا پیکا ماشوي او داسې افغانستان غواړي چې هغه وګړي د وادي درد د درمل د درمان او درمل لپاره په شوکت خانم روغتون باندې وګرځي او یا په کوټه او پیکول کې پر کسابي وشي په د پاکستان پولیس ترنه رشوت غواړي دوی داسې افغانستان غواړي ډیر زیات مننه کوم استاد د هلار چکی دلې سي ستر سره ګروپ امنیتی بوت کې چې حداقل هغه چې د افغانستان نظام ننګي یا حکومت ننګي یا ملت ننګي وړاندې باندې مستقیم یو دیوار اوسي ګوره زه په دې فکر کېم چې تر ټولو لومړی په سیاسي بوت او تعامل کې قدم پورته شي دا به ښه وشي ځکه چې اغه ختم کوم کوم مشکل پیدا کوي یعنی دغه مقابل کې پیدا کیږي اغه ته بیا هغه بغنه چې لر پښتونخوا کې دي اغه بعض په وړاندې استعمال کیږي او دغه بیا افغانان استونې وي دا دی یو خبره او زه د جنگ لپاره تبلیغ نه کوم او دا مې بيخي خصلت نه ده نو ځکه چې په جنگ کې موږ ډېر قرباني ورکړل زمونږ د قرباني پر بنا باندې وو یا په هغه پیل یا استنتاج کې وو چې نورو خلکو باندې اټومي بمونه جوړ کړل او خپل وطنونه ور باندې آباد کړل زمونږ هغه د سیاسي عدم درک د هغې سره وو نو په همدې خاطر باندې ستونزه ده نو دغه یوه خبره چې ښاغلی امیر خان متقی هغه وزیر خارجه ته په د اولنۍ ورځ باندې هغه ورکړل داسې ورته د بلنه ورته وکړه دا به ګومان کې مشتبه وي هغه دغه خلکو هغه پالیسي به موږ ته معلومه شوې بیا به سره ناست وو یو څو تنه مشاورین به سره ناست وو د دې په خوا کې په دې جرګې کې وبخې د دې په وزیرانو شورا کې چې څه وکړو څه ونه کړو څه پالیسي ځکه جوړ کړو په دې ته موږ په سیاسي اپتمیزم یعنې خوشبیني به سیاسي ورته ول کېږي نو دومره ډیر حساب کول په دې غوڼې باندې په هغه غوڼې باندې په هغه باندې په دې باندې یا په مثال د مجبوریت په اساس څنګه چې زما لور په پیل کې تحصیل کوي هلته مې ولا ثبات مې بیا یو دومره په هغه کې موجود وو چې نه د ملي شخص په توګه باندې یو مسؤل شخص په توګه مسؤل امرات دولت په توګه باندې ته د ملت په مقابل کې غلر د خپل د فامیل د پاره د مفروض سره وو چې دا ضرور نه ده د قرباني لپاره به حاضرش حاضر شوک دا دی خبره بل زمونږه په مضبوط توګه باندې د افغانانو توره ټوله نړۍ ته معلومه ده هغه ته ترکیه هم دا شی ویلي چرچل هم په اندازه کې ویلي هغه د شوروي په زمانه کې چې ستالین هم دا خبره ویلي نور هم په همدې باندې موږ ستایلي یو دا به زه په دې فکر کې یم چې تر ټولو لومړی زه یو سیاسي مشوره ورکوم نظامي مشوره نه ورکوم ځکه چې په نظامیت کې موږ هغې خواته هم خرابي کړو په دې خواته هم خرابي کړو مننه کوم خیر سره سیاندر صاحب خبره ده طرب جنات ته چې زموږ ان په عامه اصطلاح باندې طرب گنی لرو کچیرته په دغه شکل باندې او پالیسی مثلا حکومت نه وای سو پالیسی په دې شکل باندې جوړ سلو ساده مرته ویل چې لومړی په افغانستان باندې ارغل پایل کړو یا بریدونه تر سره کړو ولې دفاع سرپرست وزیر ویل دي چې موږ هم په جواب کې د دوی په پوسټو باندې بریدونه تر سره کړی دي د هغ لارې څه کېدلی سي څه ترسره کړو اوسمهال مننه کوم ښاغلی امید صاحب زه به د حل لاره ووایم خو تاسو به واده راکوئ چې زما خبرې به نه سانسور کوئ او ټولې به نشروئ ښه مهرباني ګورئ افغانانو په ډېرې قرباني سره خپل استقلال او ازادي اخیستله خو لکه څنګه چې ښاغلی د دفاع وزیر صاحب ویلې هوایي اړیم اوس هم د امریکا په لاس کې ده زمونږ استقلال نیمه ده زموږ په میلیونونه دولس میلیونه افغانان مهاجر دي زموږ په لکهاو کدرونه له دې هېواد څخه خوند تښتېدلي وو او د اسلامي امارت له حاکمیت سره وتښتېدل چې دا ټول د دې هېواد بچیان دي او د دې خلکو په وینو همداسې په مالیو سره دوی تربیه شوي وو روزل شوي وو او د افغانستان اسلامي امارت دوه نیم کاله کېږي چې ښه امنیت یې راوستی دی موږ تر خوشحاله یو هو ځینې سیاستونه موږ وینو چې اساسي قانون نه لرو په کور دننه کې روغه جوړه نه کوي میمزرما ټوله دي ما په ټولو چوکیو ملا صاحبان ناستې موږ احترام ورته کوو ډېر ښه کارونه هم کړي له پخوانیو نکټای پوشان نه ډېر ښه کارونه کړي خو دغسې وضعیت ته چې نړۍ هم په رسمیت ته پېژني پاکستان غوندې یو هېواد چې دوی زموږ په خاوره حمله کوي او همداسې سیاسي تعامل د هېڅ هېواد سره نه لرو هېڅ هېواد هم په رسمیت نه پېژني سفارتونه هم لا تر اوسه د پخوانیو
هغه ګډاګانو د هغه تنظیمونو ډلو ټپلو لنډګرو په لاس کې دي. آیا دا وضعیت د حل لاره ده؟ په کور دننه کې د نجونو مکتبونه چې اسلام موږ داخله کړې ده بندي، د تعلیم مخه بنده ده. زموږ اوس هم خلک تښتي، مهاجر کېږي، په ځای دې چې دغه مهاجرین پاکستان او ایران په لومړي سر کې باید راغلي وای، موږ دا شهر ته اماده کړي وای. وطن جوړ ده، امنیت شته، راغلی شي، هغه مشکلات چې هلته تېرېدل تېر کړي، خو دا شرایط نه ورته اماده کېږي. ښاغلی امیرالمومنین دوه نیم کاله کېږي چې موږ نه دی لیدلی، او بیا موږ غواړي چې موږ یې بیعت وکړو. زه چې تا ونه وینم څنګه یې بیعت وکړم؟ راسه ولس ته خبرې وکړه. د حکومتولي هغه طریقه دې ووایه چې موږ به څرنګه حکومت لرو. د افغانانو غږ باید واورېدل شي. نجونې زاریو ته کوي چې زموږ مکتبونه شروع کړه، ته چې د ولس غږ نه اورې نو د حکومتولي د چا لپاره کوې؟ پروژه ده، له امریکا نه راوړې ده. همدغه د پاکستان اجنټان په افغانستان کې دي، حتی دا ویل کېږي چې په ځینو پوستونو کې مقرر شوي دي. اول دا باید په چمني حضوري کې بدار شي. تاسو وګورئ چې پاکستان په لرزه کېږي او که نه، بیا دغه چې حملې کوي په نیمه شپه کې زما په مظلوم ولس باندې، په مسلمان ولس باندې. د پاکستان اسلام وپېژنده، نه نوی حکومت موږ ته په ګډه تمامېږي، نه پخواني حکومتونه ککړې ده. هغوی اقتصاد یې خرابه ده، امنیت یې خرابه ده، سیاست سیاسي وضع یې خرابه ده. کوشش کوي چې د خلکو او د نړۍ مخه افغانستان لور ته راتاو کړي، او بیا د اقتصاد چرخ هم په چرخش راشي او دوی پیسې پیدا کړي. زموږ همدا اوس په زرګونو موټر د ورځې زغال څنګ روان دي، او په دې زغالو کې چې تصفیه شوي نه دي، نور قوي همداسې قیمتي ډبرې هم شته. دا چا تصفیه کړي دي؟ دا دې ورباندې بند کړي، د دوی مواد چې مرکزي آسیا ته ځي دا دې ورباندې کړي، او د مرکزي آسیا لاره یې ورباندې بنده کړي. تاسو وګورئ چې پاکستان خپله زاری کوي راځي که نه. همداسې زموږ سیاسي تعامل باید جوړ شي، که نه موږ په ډېر بد وضعیت کې یو. سیاسي اقتصادي تعلیمونه دي، د امنیت شورا او ملګري ملتونه هم د امریکا په اشاره باندې د روسیې او د چین په ضد باندې خپل غږ کوي، کوشش کوي چې افغانستان ناامنه وکړي په داسې حال کې چې ټوله نړۍ امن ده، تورستان هم درځي، هېڅ کوم مشکل نشته. په موږ باندې هغه خپلې جوړې شوې ډلې ټپلې لکه داعش شو، لشکر طیبه، او دا ټول خارجي دي، د دې سارنه باید د افغانستان له پولو نه باندې شي. دا په موږ باندې کوي، دا د حل لاره ده، خو موږ ملامت کوو. په اسلامي امارت باندې زموږ غږ ده چې مه کوئ د خپلو خلکو غږ واورئ، که نه تاسو تېر ځل هم دغسې دیکتاتوري کوله چې آخر بیا دغه پاکستان ته وتښتېد. خیر سره اوسئ، دا حالت باید رانشي. ډېره زیاته مننه کوم. د نظامي چارو کارپو ښاغلی اندړ صاحب، د امنیتي چارو کارپو او د پوهنتون استاد ښاغلی قریشي صاحب، او همدارنګه د پوهنتون استاد قاضي نجیب الله جامع صاحب یو نړیمان زموږ سره په پروګرام کې ملتیا وکړه. کور وخت په خیر سلامت اوسیږي، او له تاسو عزتمندو لیدونکو او اورېدونکو څخه مې یو نړیمننه کوو چې تر دې دمه زموږ سره وئ. وخت مو په خیر.